السلام علیکم مینوالو، زه یم حمزه افریدي او زموږ سره په دې وخت یو ښه شاعر، یو ښه ملګری نظیر افریدي. نو د هغه سره میلاویږو ډېر په مشکل وخت کې ټیم ایستلی موږ دپاره ډېر زیاتې قدرمن یو. او نظیر افریدي سره میلاویږو چې د نن سبا د حالات مطابق څه شعر یا غزل څه لیکلی نو موږ ته د وړاندې کړي، د مینوالو ته یې وړاندې کړي. السلام علیکم نظیر بھائی. وعلیکم السلام حمزه وروره، یو جهان مننه. او مینوالو اختر مو دې مبارک شي. امید کوم چې د صحت په جامه به وي. اول یو شعر واوره، د هغې نه بعد درته یو نظم ډالۍ کوم. ځان کې عادتونه د باز واچوه، بیا که خرڅېدل غواړې نو خرڅ به شي. او د پښتنو رهبره ځان که پوی، ته که یو کېدل غواړې نو خرڅ به شي. دا نظم د ټولو مینوالو ته ډالۍ وي. سیبه ریډیو ټي وي اخبار ته ځان تیار کا، دلته که رښتیا وایې نو دار ته ځان تیار کا. دلته خاموشي کوه، ښکلې زندګي کوه، کشر مشر مه ګوره، هر چا ته جیجي کوه. دلته که رښتیا وایې نو ځان به په چا مړ کي، یقین وکړه چې خپل ټول خاندان به په چا مړ کي. او پراټ کوه، دوکې کوه، مزې کوه، قربان دې شم. هسې د سرکار حق کې نارې کوه، قربان دې شم. بیا به د ژوند ښه وي، په مزو کې به ګزران دي وي، ګاډ به در سره وي، په بنګلو کې به ګزران به وي. او دلته کې د امن د امان خبرې ونه کړي، دلته کې د خپل حق او د ځان خبرې ونه کړي. دلته د اسلام او د ایمان خبرې جرم دي، دلته کې د مونځ او د قرآن خبرې جرم دي. ډېر ښه ده، ډېر ښه. او رحم درنه غواړم، ربه ته مو حفاظت وکړي، ته زمونږ په حق کې فیصله په آخرت وکړي. نوره د دې ځمکې د خدایانو خدایي نه منم، نور په دې وطن کې د هیچا غلامي نه منم. ډېر ښه ده یار، بیا ووایه. نور د دې ځمکې د خدایانو خدایي نه منم، نور په دې وطن کې د هیچا غلامي نه منم. یو ته مې الله صرف ستا به عبادت کوم، اوس د هر ظالم به په نه را بغاوت کوم. او دلته ظالمان او جابران حکمرانی کوي، دلته مظلومان د اور په منځ کې زندگی کوي. هیڅ پته یې نه لګي دا څوک دي چې حملې کوي، دومره ظالمان دي په جومات کې دماکې کوي. ډېر ښه ده، ډېر ښه ده، ډېر ښه ده، ډېر ښه ده. هیڅ پته یې نه لګي دا څوک دي چې حملې کوي، دومره ظالمان دي په جومات کې دماکې کوي. دلته کې نظیره غلامي کوه غلام اوسه، دلته د کوپارو نوکري کوه غلام اوسه، دلته د کوپارو نوکري کوه غلام اوسه. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. قدرمن شي، قدرمن شي. الله دې عزت وکړه. ډېر ښه شعر و، ډېر ښه شعر و. کاټ